سميت راجي يقول لي عشنا زباكة وما نتعدى. ام خدای زمان بی خو بنیا لو باسی چه دینه مشت موبایل غشت بر طول روز دای او فیسبوکی او بس دتی په سری خو دا خیر دی زه به په خپل دغه مور سره وګورم زما یې څنګه چې کوټ ته سو ګران نوزي اواز مو کوي کنه زه دې دې سپوک باندې پرېږم غریب خبر کمان راجه خلکا انگریزی اوری او پختو نوری وی می دکلی خلکو ای زما خزی نو اعلان وورا دا مازغ باخه کا چه زما او تما دزوی مازغ کمزوری دی طاقت ورشی ای تخته دی غر کا وو میره دا دکلی دا خلکو مازغ خود خراب کری دی او زما مازغ خرابه ویم چه دا دون پا خپلو مازغو خپا کیگی نو دا تڑا سر دیوال آل دے پا برش کے بند کا نو پیغامہ بشی تے ویم چه خدای خبر چه ازوی پا میں سمجھ دوری کری ہو کہ نازی ویم منڈے تڑا شروع کری سره دی بوزم نه چې کور کې راته ترکاری پخه کې نه نو ولې موږ نو کرای
یار نو دما سره پنجګان پکار ډیر خبرې مکو مړه چې ټوله سبزی خوناله خو سیره لوګانه لیکنه وی ټوله بواله ما یار ستا سر کې دومره خورواشته وا وا ولې نه نیکه نیکه سر ټوله وی بولای حساب دا ګوټه روبه څنګه مو شه ګوټه څنګه برو نیکه دریزر روپې دریزر دریزر روپې روبه تا پیسی زر وڑا مورے گا سبزی پورا پتھر کیلکولیٹر تو شیخ بابا Oh, my God.
خر دي سانگو خریب جان سمی خبالی کن خرگاڑ دي سانگو خرگاڑ خرگاڑ پشانو بس خر دخری پشان خرگاڑ دي خرگاڑ پشان اوس اوس تریمان خان تماشا کوئی چستاسو خرگاڑ دي او خر سنگ برامت کئی سبا راسی ضرورت خونیشتا ضرورت که ضرورتو نا بچیا سبا چه رازی روزان سر بچیاز که یوز با اوخان را که دوا اوخان روزه که اوخان وی مریاز قربانی دا پا پنزو سر چیلی اغسته دی افسر خان پا دولا که خوایا اغسته او ما کلی که ویلی چه دو اوخان قربانی با کم دو اوخانو او وی می دیر اوخانو بسو کرده دا خودل دا دیر خیرن دی ویان ده دوبای خان بار آلون ده دوبای شیخان و خانه نو آقا خوشیب که نرازی کن آقای درمسا کن بچیا ما کل ویانه چی سیت والا والا ویان پجازی برا اوتالا پچت پانی خا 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 او خان در سرو گره پیاد راولا پیاد بلکل چی یه دیش گره راس پریگان در آنه اونی خا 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 سویش و دیره میره بای اسلام علیک لکه بچی چل مل پردا بچی روڈ دی دوبئی دا روان دے سر دا دو خانو راجی دا دو خان بسی نرا ولی تا دا خبر پردا بچی تا بدی نہ کوئی تے سکارو کا چلا شاہ بادشاہ بسی اور تو وے چھ کرے گیا ای چھالا ورن کی وش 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 دا خدایا بسی نا وزه زبا چه اغا گاله سرویس کم ده دو میش تو خیرن ولانده سبابا ایرپورت تزو ایرپورتا خان خرگاڑه گورا ولی خرگاڑه دی تو پیلا زلو کتو نا خان آغا خرگاڑه اغا رفوچی چکڑه دی اوه آفرین شاباش جدی کیس پا گوتو را رازا رازا مدرگا لکھا آس جی اسلام علیکم علیکم السلام یا لکھا دنی خرگاڑی کاغذون رو باسا نو خان دا خرگاڑی کاغذون خونی میں کاغذون خود موٹری کاغذون خود ریل گاڑی بھی کاغذون خود جز بھی کاغذون خود جی پودا چھ منہ دے نور گاڑی نہ ہوئی کاغذون میں بیا گزا دے کاغذون کو بیا بر پچھ ٹھوکنے لاتی نو ٹھوکنے بیا پ ٹھوکنے شٹ کی کن ٹھوکنے بس بس کم دے کرتم ہم تا موٹری موٹری تے زما خبر تقوا کی تے خبر دادا چھپا دادا غ سبزی والا گاڑی دے او دادا غ سبزی والا گاڑی دے اولے تے سبزی والا پی جنی دیر خی پی جنم او مام پی جنی اوے تب می پی جنی چ انسپکٹر ریمانڈ خان سچے دے سوک دے یا لکا داروانی کا یا لکا راروانی کا رام سنگے راروان کا آخر خان زما گنا زما سے خطا ما سکڑی جت ما خطا کے تانی تے بودی دتیم تما تو سوال جواب کا کنا چ ما سو گنا کڑیا پکما گنا کی مت تانی تے بودی آخر تما تے دوایا او دیبل تو کر دی مرتا سے تیار روان دی چ تانی وا چھپ الا خبر شی چ تانی بابو لور شی نیشی چلوری کنا پلیز تا سدا انیشا انیشا ریمان خان کا تو تر نیشی چلوری کنا نو مہما تے پلیز تا کنا تو سدا ضروری سما خبر ہو رہا بچی تم من را غلی سپتا کان نشم کولے زتن تکینا او زل کیا گورم ہا سر تا خبر کم کار در تے نہیں آدم اے ضروری ما بچی خیا پسوری دا میں خود گو کران دل تکارو کی تمل من راغلی تکی نہ زبتا لو چے پخوما میں زما کچن تا ور زما میں سکار لنے راغلی خبر ل راغلی اے ترورے زما خبر خو ور کنا میں بچی میں بچی ز دا تویم چ تکار بدل تا نہ کی شکر دے لا کار کو ل شما میں تو دن کی نا زتا ل چے پخوم کنا تو ولے نہ پوئی کی زرد خبر کو
شربت بدل جوڑ کما خود زما دن کمرے نہ چینی رالم خبا چے آ کاش ما رس کھانا چے دا مور دے پلار وے او پلار دی مور وے تو کم از کم زما خبر کو بے وریدا کرا بل تے میں کابل نہ ویلے خراب گل دے او تے نکن میں ثواب گل دے اوندا کشن پر سلسلہ روان نہ سو سو کمن ہاں د پلار نوم دے خراب گل زکہ خودر کی دا غلا خراب دے دے کنا مس پاس دا غلا غلا کمن ما تے چن غلا کڑی دا ہاں دا چن غلا کڑی دا ہاں پھر نہ غلا کڑی دا جی وے تا وہ زما دا جی راس دے تا ولی پٹکڑے نو دا سر کچھ خوشی پریخو سزا نیچے
تاسو باندې کېنه زما کېنه تاسو په تاریخ کور ولاړې چې زما څنګه درې جنډې تیرې کړې تاسو باندې درې جنډې ولاړې
یا خدای از مور میوان تا پار کی کنه وچه پا مظلومو بانده نکبی ظلمونا یه را خاموشا تپو کی تا میره روڑه لیکن تپو دا سمی سمیو تپی اوڑه دلیوه چی تا سکی روڑه مو کنه شکور ده چی نشتا گیمی خان تاسید بازی فیل کرده فلسفه جوړه کی الوا په اور په خېږي الوا کی چینو لګي الوا کی غوړي لګي او سرجي په ورته لوندې په اور به پخې په ګیس به پخې الوا چې په سور رنگ چې الوا بداسي الوا باغسي و د خدای نصاب کا ټول خبرې دا نه پړ باندې پرې دي اما چې زه ویلو کوم تا ویلو کوم په پاکستان د دې ویني کنه کیرا خبرې شي کیرا دا باندې ته وا بچې کاسی نن دی ترور کن دیوی نو سمرا با تا پر از دو خوش آده وی خو خدا جی بیغا بچوتی یاره ماما جی بلکل لی بدل شوی اومد کرنگی باتش بدر از دو خبره سنگا چی دو بین رالم یوش پا می کورو کا او سید تا سو در آدم سلیم ماما جی سنگا جی پا ترور گرانوی کنا نو داس پا مام گرانوی او داریم ماما جی زان دان نبی بوچان رو بڑی دی ماما پره نو بس در نگه ها نمون در سر رو خیال نیستا او آنگا اگر رور با دی اگر رور با دی کنه کنه جای دادا دی ماما جی رور می دیمیش و نیمه کرا روان دی او پلار می ویش یه رور لب دلت کلی که واده کن او دو واده تو لزی مواری با دی ده مامای دیر استاد دی ده خرچه نزان بچ کن خود تقم مکوا تاسو دوار رو ما تا ده خپل خورایی مرزینه نریشا مغزینه کم نی واقعا دینه که ازش بی گلبینه وزر سنگه بزنی به بابا خواه تو زن تا بنا بره او بازن تا داره که بکنا زمان تا رو خیال تو ورسه دی ملمانه بگی چه رو را سو شربت مربت رو را او کنا نوزه پخلا خوی نشو شده لیگه سا تا بل تور کهی ولا شه پا داره دار او خشو جونده بدر پا دیزمکه که خاکم بسیر میدانه راو کم ولی چه سر داره تی کلم کما ولی دیزان تا سوی داخل بو بولا بو وای کنا وای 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 سم بولی بل بلا یا بولا بل یا بولا بل ستا نوری دا سم بولی با ما تا سوی تا دی خوالا جا دی خود رگا تا خود دیتا باکا تا خود رتول فیلمونو دیلا کن او شن مارر تا داویل کنا چی زما پلر ما بل لور گئی اگه کس دا تو بین را روان گئی زر تر زر دی بلا مول دا مارش تیت نسر آوازتا زما خبر آورا اشکی او دادی شید دادی شید کنا چه دو دیدو برای صبحن نه یو غد کمار نیزان راو کردو آدم خان چی کم آقا چی نمان شروع کن مجلو بگا چوا پتاش تو که کلتی دو جاکی خان سیم تکم دیگر آقا پی خوو بیگو پنجاب تلارو او شارو خان سیم دیگر شارو خان آقا دی میری دپارا پاکستان پریگو او داری کنجا تلارو بورا مینه یو تاسی شیده کنا چی دا دونو تاسی اوترون دیگر چی اوپر خود رو نیشی کنا دا گوه لپو گولو بانی تودا کیگی لپو دوبا کو بانی تودا کیگی لپو توبو بانی Yeah.
جمالی قسم پا خودی چی تپلار بل ورکی نو آغا سڑی با سجوانده بیگ دما چپ شامرا اس ڈیلا کنی شروع کری ما پلاری چیلم نو ورکی ولی داد بل نو ورکی خاموشی ایک بیمارا ایک جوڑانگا ایک دے دی بھی خواسا کا جوڑانگا پرام کی نہ مڑا یہ شکل تا جو گرا دی گانو دا گرا رکشا رکشا خاموشی
پیجلو ند بیگم اکرام خرا تانتو ند بیگم اکرام خرا تانتو ند بیگم اکرام اشوان د پیجلو ند بیگم وی داکم سکیوا ها خبر اورا دا غوړې خبر اورا په منځ به غوړې نیمه نیمه به ما درکین به وتا خره ور خبر اورا چې کله خو غوړې پدی کې پر کرال او تاسو ته غوړې مار دې کمر اغله نو ډایرک بس تا په خټه کې درد وي او کمال دې جذر نو تا کوم غوړې نو بیا هم تا په خټه کې درد وي ول چې دا انصاف تاسو را پلاس کړي ور زر خبر وکم دا ما خبر اورا دا لیمپکی نشتا زا پل کار دے کئی زبا تر اغیق پل تیس بوکو کما تیس بوک نظارا مڑا بین سا پی دیو گڑا گنا مولا دے پکی زر پا کس پر ناکا وگا زر گھنڈا رہ ٹول تاو خوڑو مڑا اے خبری تا دے انصاب نا انصاب دیر خشے دے دو خودے انصاب دارا دا گانڈے دیر زبردست چیز بھی و دا خلق پا جیمی کی خوری پوڑی کنو اس بدے ٹھوڑا مادر آگڑے گورا انسانان لا اللہ تعالیٰ گورا چرگی راولے گرے چرگی چکم دی بیدہ دا آنڈی آچے آنڈی پا سو کس مخا پاکی گی دیا تا خبری گورا دا خلق خود کئی داخل چکم دی پکورونو گوڑو کے پخئی داخل چکم دی ٹماٹر او پیازو کے ماچئی داخل چکم دی سر سپینا آنڈم پخئی دا خدای ظالما خبرو خبرو دا رشن کو راجے بال لال تو بار دکلی خلق دین سے دا خبری بتول دادا جی پیسے والا ہاں بستے والا دا پیسے انہیں سا سدی دا پیسے والا دا پیسے دے سدی دا میں آگا خرو خرگاڑے خرس کو سو دا خرگاڑے خرس کو ولی خرگاڑے دے ولی خرس دونو ولی دا ماں خرگاڑے دے لستان سے گارو ولی ماں نمہ کر رہا ولی ولی ناکہ تب مغلے دے جمال دے خرنے نہ ہوتے ولی دا ہاتھ سنو لگے بابا سا ماں نمہ پر کر رہا ولی زیدہ کر تو ماں دا دانے بتا دا کر رہا پتا ہوتے ولی سنگا کرو ولی دے خرس دونو ولی ولی بیسی دے ولی جم دے جم کے گے ماں تا خاموشه باندې غرس کړو ما نه وکړم ولې تا نه ما کړو ولې غرس کړې ولې کې چل چبا دې دا ګور باندې غرس کړو دا خبر نه باندې غرس کړو ما نه وکړم ولې بلاره تا دا نه غر پته نه وا هغه دا سي غرو نه چې هغه په ټول پاکستان کې بدلا سي غرو یو ستر کې شنو و بل تو نه وا تا دا نه څه پته دا په چې باندې کې نه څه کړه ما ته دې ټول کې سلام راغو ولې کې دې پرې نه وا ولې دا نه دې نه په څه باندې غرس کړو ولې تم چې کړه نه څه کې وا ما نه وکړم ولې خوراک زماری سپلر مال را کردی خا آو چخی مغی ماتا دلتا ما چی تا مالا چخی وخی ویم دا پیسی زما دی آو دیر چخی موا علم پاسه دی او سیت علم پاسه دا ستا هر یو یاد لگا خاشر زرکی سات تما و زمان خری پشان خر جانا خر دی سر خوڑ لے دے ما تا مگورا و خاموشا
په خدای کې نو غاده خر خو مال دې ډکه دې لارې جوړې کړې دا مې نه پېمان ستاخنا خاصنا لکه تصویر زړه کې ساتم و زما د خري په شار خر جانا و زما د خري په شار اوره ما خو چا سره بد نه دي بار د خلکو دنیا نه تاسو کا دا وی ډیر خسړی دي او خبر را ل خر نو خر ما خرڅ کړی دي خر پزول شي خاصنه کوي زه خرابای دا سه کارو کوي چې په خر مخه بکی غه دا پیسې والا او لار شمنده تا چې منډه تا لاشي ځان له غوا والا زم دا غوا ډیر به دي کنه دونه به دي دي به بدل کوي سوټی بکی او دا مور دینه دا به دا سوټی ټپ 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 او دا کوي به دیوال پور مې تپی او به به لری کی یو خرڅې به دام په تا ته د سور خبره کې د سور خبره او ماته نه کې تعالی سور درځي سور مال راځي سور دا سور ته ګوره سور خلک داسي وي زم سوټی به دا نه کی وی خاصرو نس فیدا دا واچ دې پکو کی وی خاصرو نس فیدا دا مقصد به دادی چې لار شي کله منډه تا یا میلی ته غوا واره او غوا چې هله کنه لا ابا بری اصلي یا والا نه نظر نغمه ته روټه پرې دا بابا هیڅ پته نه لګی کله ورای ته تر سره روټه پرې غنه نه وکړه نه ته وکړه اور به ته وکړه ته چې آرش دې به یې سره کاغه ما هم راغنو بیا ما هم به وسره وکړم چې کله زموږ ستو ودو شي نو بیا به خو سره سم پرې دا د ته ګورې خنه دی ښا له وخت سره عادت هم بدلېږي زه د روټه پرې خبرې
دا
داسې کار وشو که نه چې مونږ هغه سړي له دغه پیسې ورکړې هغه مونږ ته ویل دا چې لوی پړې ونیسئ دا د غوا وه دا زما ورور دی نو په 80,000 روپۍ غوا وه مونږ ته ویل مونږ تا په 30,000 روپۍ اخلو نو بس مونږ نه ته را ته به یې ورکړه پیسې بس پیسې مو له ورکړې 30,000 روپۍ چې لوی پړې مونږ لاس کې ونیو او بس هغه غیب شو چې زما غیب شو بس چې مونږ پسې ورلو غوا وه راته مې وویل چې دا چې کار وکړه چې بس مونږ له خپله غوا راکړه که نه ولې هغه ستا ورور چې هغه 30,000 روپۍ ته را درکړې بس هغه په غوسه شو ما ته ویل وایي ته غالې ما ته ویل ته غالې بیا ته مې ته غالې نو بس دا دې مونږ یې راګیر کړو او سم ته مې وویل وبس چې بیا را پاسې نو چېلې مې وه او پیسې مې وې غوا مې لاړه داسې کار وکړې مونږ خو چېلې را وسته غلی شه ویم تلې به وایي راپور به مو کړو چې راپور مو ته کړی وو نو تاڼېدار به راغلی وو او غل به یې نیولو هغه چې نیولو نو پیسې به یې ترې اخېستې وې تاسو به بیا غوا اخېستې وه نو تاسو خو خدای غر کې هغه چېلې مو هم را نوته او پیسې مې درنه لاړې دا څه به لیونو مې سر دی زه خو مو لیونۍ کړم ختم په خدای نو پلا لاسه مې په راپورټ کړې وې که په راپورټ هم کړې وې نو اسره چې پولیس وځه راغلی او دې نیولې وې نو چې دې نیولې بیا به نه غوړولې وې چې نه غوړولې وې نو به اوس تک پیس تړي شي وې او کو ته راغلی بیا به موږ ته وې چې کینې پازې نو لکه موږ استاد هم نه ګورې په یو خبره باندې موږ یو خبره ما دته یو خبره کو نو دې نه کوم موږ راپورټ ولې کوم چې مې داسې نه چې د غلط پځې باندې بیا ته ونی سي نو به دې زل لمړا غاز له غتانی ته لاړو او دې تل نه دې ما دې سي د خپل کو ته رالو مې ولې به راپورټ کو تاسو نه چې بیا مې پلار ونی سي او موږ ما سره نه نه خراب کړل دا تاسو څه لګي آی یو بل سره ته غلې شمړې ته خو کانې پانا پانا وې چاته وې پانا نه راځي سر زه او زه شابه دې کورا او تر دې پورې باندې را دي چې څو پورې مو د ریډیو د خري پیسې نه برابر کړې اصل ویل در په دا خو تاسو غره مو زه حالا برا دې چې مال پیسې تل تا کور درو ډوړو څه زه کنا زه کنا سره راته والا اړیې تو سرور کې کنا روټه ته خو به دې لپیخي وکنه وېم والله کې را نو خري زه دې رکی کی دي او ځان له دې پیدا کې یو خري دي دل کې نه پرې دم نوراو ستاسو خیال دې کړي مانی وې مانی باغي اوس چر ته خري یا الله دا ته پکړو وخت یا الله یا ما کون کې یا دا واخلي یا خدای خاطر وکي څه څنګه خانم جوړه کړی یا دا دې تاسو پرې یا به موږ یو پاتې دا خو بل زمونږ د کور مصاله ده دا دې کیسه غاټي چې بغیر ته پوسر وڅپې او ته مونږ د کور پردې واغښتا دا خوشي ګورو بس چې دا کړل دیوان لري دل کني قسم په خدای چې سربري نه وستې وا کجا دې او ګیوا مغزیا تا نه به غیره تو په ځای کې غیرت ولې کوله یار روټه هم کولې ورو بیا هم د کور نه منډه راواله وکړه تر دا خبره دې سې وکړه خاموشیا غیرت بالکل خشېنی غیرت خر کړو ټاکو والو غیرت موږ کو جوړلګي والو غیرت ګور کړه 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 دا غیرت ان خلک کوي اکثر جیلو کې پروت غیرت چې څوک هم کوي کنه نو په پامولي شي باندې غیرت کوي داس وړو کې غیرت چې کوم دی کنه اکثر سره سمالار پرې جو په غر باندې ورګي غیرت یو داسې چې د اکثر چې 50 روپو پورې ورګلی نو ثابت لګ روپې پیو بیلی غیرت یو داسې چې اکثر چې غل کوي چې غیرت کینو وي وي پټیو بیلو ډیرانو کوي نو غیرت نو خبره وره کاشته زاستا خبري روټه وې کنه ما کولې نو خېټو مې مړ شي وا تو څنګه به چلو کبا کرا موشي ما خمه خو ما خبره نه یاده تا تاسو کار کو کنه شاو دا نه دی شاو دا به ورځو ایر نه میلو نه میلو هغه ته و چې سګ کې کوم ما روټه خوري اره کله کبانو دکان نه وې هاو کنه ته وې تا دې ورځو شہزادہ دل ہو شل روپے ورکا گورو وی چشل ورکے نو شل بیکی چشل کی نو شل بیکی چشل روپے ور نکلو ولا کرا نہ شل کی گورو شل روپے شین دے شل روپے گورو دبا ولا گما شمان مالی خونن دبا مکھ زنی جرز کتا تے وی دا شل روپے ورکا دبا تے شل روپے شل ورکا گورو وی شل روپے شل دا شل ورکا جے تیو شل ورکا ویبار یو شل ورکا روپے دی نہ شل شل دی شل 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 نو او شل ورکا پیتے کی لگا گورو مکھ دے بار پتا مو تاجر ته چپ شهار ته ته پری دا چې چې وله پیسې وړیا ورکی ور ته ورکه شه دا ورکه ولې شو لوبه ورکه بیا زره نور نور خبره سره رسو کومه ورکه ولا او هو یار ته شو لوبه یاده یو روپې را سره جپی نی شپلار را باندې پیسې بند کړو ته ډیر لو پر شوه راته وی وګ باندې دا یو شنګو با سم تا ته هم کنو ته شو روپې هم نن سره نه ساتي یار دا ور پلان د ته وځي ته لو پاري وګورې مون بیا تا سره ګرځو
ګوره موږ دا نه وژتلو فرې او ته بیا به موږ باندې خاموشي ټیک وي که نه خاموشي ټیک وي موږ باندې بیا هم روټۍ نه خوري مړه په یارۍ کښې خلک څه نه کوي وایي دا خبره وایي هندو چې کوم دی د خپل یار دپاره د غوی وښه خوړلې وه ته زموږ دپاره مړه شل روپۍ نه شي ورکولې او بیا به موږ باندې روټۍ نه شي خوړې مغز خانه ما ته خو ستا دا مخ د ولګېنه دوه دوه ښکاري خاموشیه ستا دا مخ نه دی ستا دا مخ ته یار ما ته هغه د سردرې هغه د بریتو والا کب دی یار هغه د بریتو والا کب را نه ښکاري زه خو یم چې په سیخ کښې دې ورکړم او ځان له دې ورید کړم هغه ودې مرم مغزیا الکول لوړ مې تېر لګې ګینې زما دا کاږه وګه ډوکي به نه شو نښړي او چې لشې دې وختې والله کښې د نیمبو چې پې نه جوړېږي هم به مره ونیسي او نه په سرکه به روځي خاموشه داسې کار به وکړه ما ته خو اوس راګ داسې کار به وکړه به د بابا کور دی او غور به شو کړه او خو ښستا او ښایسته پراټې به پې پټ او خو په مړه کښې ډبې وکړو ګرمې پټکې خوشحالي ډېر بد لګي سړی هسې خوله چې کوي یاره که زه نوم بریا ظالمه ښځه چې راغې چې د کله نه مې خور مړه شوې ده که نه خدای کور ران که چې نه پوارې زما نه یادېږي خدای دې په دا شته عمر کښې رام وله چې دا هلي خو د دې جینکو یادېږي چې پیرا له قصته مې در باندې سپرې نه ده کړې کنجوسه شربت دې دیسې را وړی مرۍ رانه ټوله خرابه کړه په بسر یې تا له نه یم راغلې د خپلې خورزوله راغلې یم خورزوله ماماجي بانې مه جوړوه مونږ دې کړو د بابا نه مې تاسو کله هېرېږې هر وخت کور کښې ستاسو خبرې کوي دا خلکوز ما ته معلومه دی چې دی سوله اوبو کښې دی ځکه خو یې د خولې نه د اوبو پواره جوړه ده دا خدای واچي پړه بابا خو مې وایي دا ټول ښار ته بوځم مونږ ښار مړ ته نه ځو زمونږ خپل کلی ډېر خوښ دی بچی په کلي کیسې دي خو ساګه او کمل دي وخکیم بې پاخه شو کولمې هم شنې شنې شوې که څنګه بیا داسې کار وکړه بچی لا چې روټۍ پاخه کوي خو یو خبره مې واورئ چې د ساګو نه بغیر څه پاخه نه کوي والله کښې رانه غوښه خورئ وچې دی زمونږ ساګ هم قبول دی قبر نه کوو خو دا راته ووایه چې خورکۍ دې څنګه ده او خورې او هغه اوښه دې څنګه دی خورکۍ خو مې په غوږونو تبا ده ټپه ده یعنې کړه ده او پاتې شو خورۍ اوښې مې دا خو مکمل لې ونې دي اوښې مه اوښې یاره یا خدایه پاکه چې دا سر خوړلې په خارج لګوم څه دې سر خوړلې درځمه موبایل په خارج لګوم مېلمه څه دي ویم روټۍ راوړه روټۍ دواړه د دې کوره رانه هر لاړه او ته راته وې روټۍ راوړه ویم یو نوړۍ روټۍ به رانه ونه وینې ویم هغوی نهر نه پاتې کېږي ویم هغوی څه خر م خوړي چې ځان پې بړولې شي په ارام کښېنه دا خر نه پاتې کېږي ویم خر خو دې نه سړی دا خرڅ کو ځکه خو د دې کور نه دواړه خفه لاړه ویم که تا ما نه یو نوړۍ روټۍ ولیده نو ها لاړم نه نه کمرې ته ویم ما نه هم خبرې که نه ویم چې ته اوده شې که نه دا کټوۍ نه به ټوله لوکان وخورم او هغه شوروا نه ده او به پسې لکه د شملو وڅښم او ما نه هم خبرې وکړه
خاموشیا داخله چې ماما جی راته د ګولې دا د جوړې نه ویلې وځي ته ورته ګډانه خوښې په وړې سم په وړې جوړه ډېر ډېر هغه تر سکول خو ورم سړی ور پاتم او ته پختې کې مخه چرې دام نه خوړلې ګره نو اوس په دوله کې نه لکه د کرړي اوازونه کول اوازونه کرړې څنګه اواز کوي تانه دوري نه چر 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 کرړې شپې دی نه وای ولې ولې نه وای سانډای وای کرړې نه وای چپ شمارا شکر و باس چا کل میرتا کھولو گنی تا کے خواکل نو بلا تا کیا کلشتا کتا کیا کل وے کنا مون بخل کو غوان نہ پٹولا مون بخل کو سبزی نہ پٹولا مل مون بخل کو چلے نہ پٹولا تے کم ورج نہ چنی دے تم باسر شے وے کنا نو زدم لے ونے کرے ما پولا گ بخل غون دے بخل در کی دوم یو پوچے نہ دے یو پوچے گدرا کل در کی نشتا دے مل مل تے چ پکے مورز نہ پیدا شے دو ما گورز نہ زما پسے اے پوروان دے در پتر مودا تا ون نہ دی تا سر تا گورا وقت تا گورا منا تا کل وتا سی سر کی منا اگر چ کم سر کی اگر لگ راسو لن گون تا کی راسو گون ما بول تن دی تا تن تے او تا چونو چر سما سنگل دے چور تو گورا چ دا خبر کے میں بے دا ہڑی گلیشا منا چ پیدا شم نا وقت تے کم دے کشر کشری اکل پتا کی نشتا مال دے کم اکل جوکڑے کا کاجی مر وقت دا بھائی گلیشا منا وزے اڑتا سر خبر نہ کم دا اس وسا گو ہا چلو شو چنچی والا چنچی بچی میں پڑا بس خوگی کا مولا سنگا پیغام مولا رے پڑو غم در سر نشتا دی تا گورا غم کو چیزو کیا خلی ونی او لی ونی خوچی کمیا غم خوری ورے غم دا سی چیز دے کنا چی غٹی غٹی باڑیان چی کم دیو بیلی کئی ورے خاموش خودے بیلی کرے دیو غمون بیلی کرے دی نو سبا والی غم کم ما تا خاموش بیلی دی چیتا کلا غم شروع کی نو سبا بیلی شی غمون چی مطلبی خبر پاس چوایا سبی جامع والا تو ماما دے میرا کراچی نہ راغلے دے او زما رشتہ زما پلر غسر کول غواڑی خدا سوے مورا یو شل دتا بے دل ولم شل دتا اوے کشل دتا نہیں کرا دلس دتا نہیں دی دا خود را پرے پرا پٹ بانجی بولا او کبھی اپ چھتا دا کارتو سو مرتو سو کامے ہو گنا کور دے انسان دے گیدے چھ اسی لزولی او یو پنجہ دانی ہوئی گنا پنجہ نہیں پنجہ دلا داسی کیو لکھ میں دتا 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 او که پینزه دازه نو کنه دا دونیم دازه ندی دا دونیم دازه خود دل خام آخای ولمه داز دوز خاموشی ها دونیم داز باندی تو ولا غم کو مغازی ها پا دی چرا بیدل ولم سیسته؟ نه نه که دیشی دا خاموشی دا نیم داز پوت شی نو بیا بدلتی زو سو زو بدلتی بیا یو تنگ واسمان تنگ اے چری لاس پیلی سماری پری تختم کھونا رازا اس آگا برندے دے پکلار کا اللہ برندے برلندے دے برلندے ماما ہوتی تا کبر پری را مارتا دے پتے را چھ ڈازے نشو کولے دا سے چلو کا کہنا چھ جمال کوٹا بروڑے نور زما کار دے رازا بدری جمالی چھ زوتے بلام وہ برکتم ور سرو دا ورورا جمال کوٹا بکم زیگی جمال کوٹا ماتم پتر شیار یو کار وګرا چانا بتا پوسو کو پتا پوسو سړی کابل تم رسی جمال کوټه کنا ها او د جمال کوټه چا دا معلومه کنا او دنیا خلق ته معلومه من راز ګل ګرځو مور پسې کرے څنګه څه کار دی
دومره خبرې کوي په ایمان چې بلدی جمال کو دے دا پیدا جبا تم دا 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 خود دانا دا اے خبر ہوا ناری کم خبر دا دا مائے اسی جوری دی دلتا مائے اسی جوری دی ناری واشا ناری واشا ہوئے دا بول دینا دا کارا آو آو ہم دا دا چل خیور کرے چی دانا دا ولی نینا تو چل خیر کرے دانا دا کارا ندی مطلب لائے چی دانا دا بلا وکم دی بس دا جیوان پسی کرو جانو خبر بس دوی جو کر ری دی بس دا جمال ماما کوٹا کم سی کتا جمال ماما جمال ماما کوٹا آو آو خا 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 تا سے بنار شی سی دا دین خوراو کنا بسی نرا لی خا خا بیادا سی سی دا لار شی سی دا سی دا چی لار شی نو بس اما آگا دا جمال ماما کوٹا دا بس اوڑی روڑی بنا سی دا بس بس سی دا خا دا جمال ماما کوٹا یا آو آو جمال ماما سا دا کوٹا چی دا کوٹا خا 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 اس پیشم اس پیشم خا دا سی بلار شی خا دا سی دا لار بسی دا اونی سی خا آو تاویگ ای را تاویگ بینا چی سر تاو رسی دا جمال ماما کوٹا دا خا آو آو دغه دغه دنه به تاسو کوم تاسو ته پوسټ یو مامو جمال ماما کوټه کوم دي دا مامو څنګه نو ښکلی دي شي اے دما خبر وره
راځه چې کوم ځای نه راغم کنه او ما غره جمال ماما کوټه ده ښاغره خواخوا ځای کنه ځای کنه جمال ماما کوټه یار دلته خو نه ده غله کنه ستړی ما خواځای دی شبی کو پیر ما دا خو ما سر دی وله وی چې هغه درې زو کو سم دی میته شته و اوه ځانو با سره کا جمال کوټه جمال کوټه را مرا خدای دې دې کوټې پی خو باسي مرا جمال کوټه را جمال کوټه را خدای خبر دې په کوم دشتو کې را ته جمال کوټه خدای دې کوې کوټې چې ګندې کنه دا دې په آسانه باندې خوري جوړېږي تشوي ته ما مرا لمن اوته تا کا دا و کنه پیر دې راډي زما ته ما لمن دې لکه دې لکه غون دې ښکاری مخاله ته ته ګور مزه دې راکوځيګا تا په لې دې سره راکوځيګا پورې دې کې لنګې ته ما چې مکو مکو دو کوم دې لګا بولم دی نشه بولم چې دی لای ګوره کړم دی لای او چې کړ دی نشه بیا به ګملا لاندې نه لچیږي او ګملا به دی نشه بیا ټول ملا خوږي تمه یې غزه زره ته شپه نه بوسته زمره زره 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 تمن خپل ګر می شوی دا خرابی
خدای پاک دې دا غلغه مازه دې بیا چې جام چې خراب شي نو کبي ته درو زب چون کړی دا خدای باندې ما ته ما هو دې پوری ولې کار نه کو زه دې بلل چې نه کرا وره او ته دوه خبري او په څومره خطر نه کړي او په چې راځي نو خوري وړي او په چې راځي پټي وړي جمال سینا غاڑو دی غاڑو کله لانچونی کیو دمی خونه تا پوسورا دخل کونه تا ٹیم نیس ٹیم نیس تا خبر خبر اورے تے پدی سکے ہا دزا مل ملو تا چ شربت کو خیال کوی چ گوری تا سو غ شربت نس کے کوئی شوی کنا واچ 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 دم نس کنا خیال کو گلاس کلا پی جو گئے تے دیکھو مشے مت مت کم سے دل دی کے سڑی کھیتا خرابی زسم نہ بس کی نہ کی خبر اورے کی نہ بس کی تما میرا ماما جی خبر ہی دامی دی ملمنو لارو گورا تمام بچے دا ملمنو سورا خیال ساتھی تا تا یہ خودی کنا ماما جی ملمنو لے ملمنو لے ملمنو لے ولے ڈاکٹر کو پمانے لے بن کرے والی ملمنو کم دی ملمنو کے دا حضور والے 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 او بگلا بگلا سنو سنو دی مل منو والے دی پٹھو چکر بکرو وای چڑی خوشی بیگم اچھا بیگم اچھا پٹھی اڑے زبردو سے شنی شنی گیا گانے یخ یخ یا گانے دیر مزہ کی یار برا کو ما تے پٹھو ضرورت تھی ہی گدا اب پٹھی خدی کنا کیڑی خدی شیر سڑی چھوڑی اس دیو دیو دے دے کنی چکر کو ما جی راو جی راو دی دیر نہ مچ دے دایو دایو دے بچی دلو کیو سا یا رس سادہ گانی دادا پورا داغلی ہونا تو سارے بیا شربت اگر میں لاما تو بچے باتھ روم ترس دا مخامخ دغه نه دا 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 پټی دا دی خوانی او رګه هغه پټی چې کم دې کنا هغه خبر ہو رہا پرے دا مڑا جنن پکے دا گنی مچو پم تو دو بے کی گنی چرتے ہاں گنی ضرور ہو کنا گنی کچا اٹھوڑ کنا پٹی کی کچا اوری کیسے پچی پوک کنے گوا Ta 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 ta
نیم بروڑو خدا سی کارو جیسنگا پتی دو سوشو مکر نگا حنا اگر تمائی کدا گیزر جالی وو نو مائزا داگا دے داما تالا بگا نی راوڑم پور راوڑ تا خبر آو راو کنے لکا تین بانی سی چل شوئے دیر یو گنی پزیزی ہو را جی اوی لی پٹی کے اٹھو پور پکی کچھ دی لی پٹی کے گا خاموشی سبزی سبزی ہر سی چا پڑ تختی بس مونږه تیخته تیار کړو دا تیخته نیمه بدری ده
ما به تا ته ډېرې خبرې کړې وم په وجود کښې مې لږ دم نشته د ماما لورې ټوشي پیپر در سره شته رک شه مړه سم دمې او خفه کېږه مه که دې ځل ونه تښتېدل که نه نو بیا به رانه نه بچ کېږي ته رښتیا وې ستا غوندې درغوجنه نه یم ښځه ته وشه ته هلته کېنه زه درځمه وشه
ای مغازیا ز پردیسی کلا سور درا باز کول گار تی کوی وی بدری جبال ٹرپ نن چی کم دا اور وی چا نشتم دا دا گٹا پٹا دے چلی وی گدا پے تپے نہ باتا دا پکیل ری کا ہوا ضرور کشت نہ ولا لاس گوندا کو برابر دس گے ڈرپ ملا گولے دے بس ہاں بس ہاں بس ہوئی یہ لیکن مغز خانا خیر خود ڈیر گڑ وڈ روانی گڑ وڈ بنے ما یار چھ گڑ وڈ انسانی طبیعت خراب چھ گڑ چا طبیعت خراب چھ کنا بس اگر یہ دو خطا چھ چھ گڑ یہ دو خطا چھ کنا نو گبی نہ پدینی نہ پساتی بس زمانہ زمانہ خود کی چھ جوڑی بس بدلا رو باندے منڈے وے تو سب پھو دے زمانہ خود بنتی ہئی طبیعت خراب تھے خدے دی بیخ دے خدے دی بیخ خاموشی و بازی پتہ نہیں کی دا چھ کلتی رات دا کرو بس گرا کی وا چھوڑو او بس ماں پتہ رہا وڑو ما تو لے کتا جی گرا کی دی یو خبر کرے زمانہ وڑو خبر ہوا چکرم گرے پگلا کی شربت یو بھائی نو کرن بار والا والا اسن تے چکوا اینا بعد اس کا او بچا دوں دبا گوں تے تم تے پتہ رہا والا نا او گلا تے وچن لو جنے گا اے خبر نو دا چو بڑیو کی شربت یو کچری تے ریس کل چکن دیکھا تو اس کو لے زیاد ضروری چکن قتل دی او ہو یار لی ونی دیکڑو اسے را واڑا وا دے دی زمون گم بی خوبا جستان ہم تپوس کولو یار ہو سکے گا ما تپوس ہو خوش دے گورا تپوس ودا جی پتاپوس باندے گورا سڑے کابل ترسی پتاپوس باندے خلق لاہور ترسی پتاپوس باندے خلق سرداریاب ترسی پتاپوس باندے خلق 400 دی ترسی پتاپوس باندے گورا نے دے پتاپوس باندے ٹھوڑے ٹھوڑے دنیا کی خلق گردی دے جی تپوس ودا جی چھے بھی او یار زم لے ونے ملے ونے چ زستان تپوس کم ٹول کلے پرے مزہ تال رازم او تم علی ونے کی دادا جی دوتی نسل وسہ دے ما خراب دی حالات زمان خراب تو دماغ دا دی کار نکے در سانگی تا دا پرشترین چی ماولی پچا کر راوست نو والی دی پچا کر راوستم چدر خبر ہے تا کول غوارا تا خپل زل خبر ہے ما تا والی کول غواری آغا زکا چی تو دا ما دا ترو لوری تا خپل زل خبر ہے دی پر خپل زل کی سنبال کی دا اسلی ونی دا زورت ویم سو ودا غنی سو کو جو کس لے کو بوسم کلی گورا کس لے کو تا مجرا بنا ہری اوتا دی خدی و ودی یا روٹی بگولے ماتا یو ٹیم چکم دے اتہ بچی بہ ماتہ خسی ملا دی جی اور پسے چکم دے 11:30 بجو کے اول سین بجو کے بیا ماتہ ملا دی اور پسے چکم یو بجو کے بیا ماتہ ملا دی بالکل اور پسے جاتی بجو کے بچو کا پرادا ملا دی بالکل اور پسے جاتی چکم پھر کلور بجی کرا نو اندر چکم دے چکم دن اور پوری تے بیا ملا دی بچا اور نہ تک کیو کنے کتے بوتی خدا کرے تم کرے نو کرے رولے کرے نہ رولے تم کل دی ہوگی مشین مور ڈالی
چې ته ما وږي او زه فریاد دومرې کم سې کم چې زما هغه مور خو یې اوري کنه او چې زما مور فریاد اوري زما مور به کې زه داسې لکه ګیدړ کړتم نه شي کاکاجی زما هم یو شرط دی وایه شرط دی شرط مې دا دی که نه چې ته به د سپکو ګومنځه لې ټوله نور په سر کې سپکې ګورم چپ راځه ته روان شه شبې راځه دغسې شیم داسې د کشمیر د غزا نه راغلی دی چې ښکلی وي د غزا نه نه دی راغلی سزا نه راغلی دی که نه کاکاجي چپ داجي هغه ماشین راکړه ماشین بچی په ماشین څه کې ګاونډیان خو کډه وړې ده و داجي د غوږونو ماشین دنه غواړم د غوږونو ماشین ویم راوړه ما او نمبر یې پې ته ځان له جوړې کړم واله پورې ماشین مې در وړو ماشینه تو دا ته غوږ کې ولګوم که نه بیا به دې خیر درته خبرې کوم مورې زما آواز اورې موری آواز در دی آواز در راضی تو بتا سے کہا رہے کنا استادی وګونو په خوشاله کې نه دي استادی وګونو په خوشاله کې زه او خاموشه بغیر ټول یو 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 ډانس در تکو بغیر را را دنګ استاد را دنګ دا را دپی لگزر کا وقار لروانی یار غم مکو یار دو وڑی وڑی کسی دی بس یو یو تے کوما دما خام پوری بس سول پاری گئی آو دیکھا ٹول تخیدہ بدا یو گوشتا کنا یا اللہ خیر
سړی دې تین تېره کو کنه ماشوم دی مور پلار به څه وایي اوس چې دا خلک ما نه وتښتېدل زما اړه سپک شو او چې زما اړه سپک شو نو واپس چې کوم دی کنه زه ځوان شوم ځوان ریمانڈ خان جوان دے دے دام رم فکر نہ کئی وہ سما کر دے مغزے دین تو سکول جمع کر دے ما خوې چې تاسو صرف زما مازغه خراب کړ ستاسو د لاسه خو ټول کلی په اور کې پروت دی ټول کلی م در په در کړ کرتو زنیم جی خو په دې مې لږ شک دی خاجي دروغ وایي ځانه لګیا دی منه ما دې خدای وایي چې ما به کرتې کړې کرتن انسان خو زما خپله بدي شي زما یو ملګری که نه او چې شروع به شو مړه دا کړې دی بھائی کولی اخیره کې دی اخیره کې مړه ما ځان نه فرق وو بل زما د تا سره چې کوم دی دوستانه نه کوم اخیره کې بیا پلار رالو نو ما ته دا زما زوی دی ولې چوټي کو ما ته مې به ته سره زه دوستانه څه کنه کوم دی خبرې ډېرې زیاتې کوي او چې کوم سړی ډېرې خبرې کوي بل سړي ته به تکلیف راځي او چې بل سړي ته به تکلیف ورته نه انسان ډېر بجې ښکاري تاوان دخپل غوا تاوان دا هر صبر بارہ میں اب اس طرح چاہتے دے دیکھ لینا دا سونی بھائی دا دا دونو دونو پیسی بھائی او بارہ میں بھائی جب کی منڈی او کور شا اعلان خاموشیا اعلان او شو کئی کلی کے اعلان یو اعلان مو رائی دا کلی خلقو یو ضروری اعلان مو رائی را روان افتہ کے او بارام خان دا گوڈین جگ ڈین جگ هر شپه د کلی په کورونو ډاکا چي خبر دی چې د کورونو دروازې ورته کولو پرېږدي او ویښ ځانونه اوده کوي د بارام خان ډاکو ډینجک ډینجک دا وینا ده که څوک مې ویښ ولیدو نو د نشې ګولۍ به ورکوم او په زور به اوده کوم چې په ډاکه کې راته اسانتیا وي اعلان ختم شو اس
تازه شور ټول کړه د خوب محکما بابا کلی کې بارم خان دا کو دینجک دینجک اعلان وکړو ها هتا زو کړي زه تانه ته ورځم چې دا دینجک دینجک دا کو په کلا سوق دی هغه انسپکټر سره خبر وکوم زبر دې دینجک دینجک برنجک برنجک کما مهم پا دی کلی که بارام دا کل دینجک دینجک پیدا شوی دی اوز با پا دی کلی که هرش پا پیو یا کور بنده دا که چایی دا دینجک دینجک پا کلا سوکته مهم دا دیر خطرناک دا کوده کنا مهم اوزی پا بند نبیگم چه سوک ما مهم یه سریا دعا کوا چه دا دی تول کلی پا کور بنده کی واچه کل نمو پا کور دا کوانه چایی دا بار تسو بوی جدا که نمو پا کور ما چوا ولی پا پای چې د شپې دې کلي ته هغه ډاکوان راشي هېڅ فکر مه کوه صرف ته دا تماشه کوه
چرمان خانا ڈاکوان سنگ را کے دے زما پتا پورا یقین دے پورا تو زما کلی کی دا اعلان کوم چرمان خان زندہ باد مہربانی مہربانی زبارم خان ڈاکو ڈنجک ڈنجک زبا وسط دے ٹول کلینا پل بدل اخلم چاچ مانا سبزی پٹا کرے دا چاچ مانا وا پٹا کرے دا چاچ مانا چیلے پٹا کرے دا چاچ مانا خل تیرا پیارا یا چوئے تانسنا شاشنا بزار وغڑ کی ساتھ دما و زما د خری پشان خر جانا یا زما د خری پشان خر جانا ستا هر یو یاد لکه تصویر زړه کې ساتما آشنا خلک زړه کې ساتي و زما د خری پشان خر جانا خبر اوره بولے باندھی اوے دا سونی دا دولتونا دا ہر سب تیرو باسی دا اورا سے ڈاکا دا اورا سے ڈاکا علی کاپٹر تے نو باس علی کاپٹر دیر تری جی خلق بدا خوبا پا ٹپوس پا ٹپوس پا ٹپوس ٹپوس پا ہوا عرب تے نظر کنا دا سی پا مازا مازا مکو مکو وزر ہی بدن ہوزی مکو بڑی بدن ہوزی ڈاکی تا سان تیار کم مجھے خشے جی پاوا شیخ ہے خوا گانی پی لگی ٹپوس پا بنی ٹپوس گرے نو پا ٹپوس کیا خدا گاڑی رو پیدی ٹپوس تنے پی جائے ٹپوس ہوئی شتا ٹپوس اتا لے ٹپوس لیدے لے لے ٹپوس تو ٹپوس سو کرے کروے خاصی بلی بلی لیدے ماں کم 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 بلا لے دے کروے کم دی سکاو بوڑی بھی رے پاس جی سکاو چپ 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 پارم پان برا دی پڑیران برا دی تو گے گل بمی زیادی کی نن جانان برا دی پارم پان برا دی پتانان برا دی بارہ میں براسی پہ گل بمی جاتی کی پہچان بارام خان ڈاکو ڈنجک ڈنجک بارام خان ڈاکو اغم ڈنجنگ ڈنجک دالا سوک رہے ہم تے ہی کنا اوے انسپیکٹر انسپیکٹر ریمانڈ خان لے دو کور کے ہم تے ڈنجک ڈنجک بارام خان اور ڈنجنگ ڈنجک تو خود وطن آن دی ترجو اللہ ہے کہ دکھی خوزیوں پی جائنا خانم داری سے بچتا لار نہیں سی مور در نہ قربان شا او پلار در نہ لگے شا بارم خان میں پیدا کو او ڈینجک ڈینجک با پخپلا پیدا شا یارا قسم پخدے سر جی نہ بارم خان یم او نہ ڈینجک ڈینجک یم اے تکشن کر رہا سر ہے وے برا والا چکا یالا کا چشمی را کئی خان چشمی رے پجیب کی او سوری ٹھیک شو خبر ہو رہا
چې بیا داسې بیټۍ مرانه شي. سرجي تاویدار اسلام علیکم. وعلیکم السلام. خطونه نور دې په ټوپ وای خطا کې به ټولې خلې نه که څوم په خدای دې خو زخم نو خو ما ټول ټول شنو په پوره نه دې ته سلام چھوڑل خاموشیا خاموشیا تا خو دې ته باګه تا ته مو چې چاته مال تا رسل په خور وای چا غلې ټکو ته ته نه دې نه مړه تا خو په پړه کو ته تل تا نه کړه ما خل دې چې مال دار نه خا ته ورو دې مالي پټ مونږ ته مونږ غوړي خوړې مونږ چې کوم دي جوش کړي پر اټي خوړو او دې دې ته وړو والا وري خو خو یاران دي هغه وري استعمال ټول یو وري استعمال دي سما دا دې مونږ ته پخو اخي ځا کې مالې نه تر دي دا په وندل کې تر دي دی سلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو خو ما جواب ملا دا وکړ او دوه زغانی سوال جواب ما پسې ډاکوانو پسې څوک سوال جواب نه کوي زما خیالي زمانه زیات کم عقل دی ته ما نه پیژنې چې زه څوک یم زه بارام خان بارام خان ډاکو یم دینجک دینجک اوه ستاپه چې باندې کې باندې الله سبحانه بابا تا ګره غلو سم نشته کنه خود خدای غترو کا دې پته نه کولی کې پیځه راکا دا وینې نه زموږ درا سړی نه چاته ویل نه دا وینې نه راځه د قیمتي یو کتر ویل چې کوم دا کنه دا خلک پوچ سن وړې خستا خستا شې نو وړې کنه ویو ساس کې ویل دې جوړيږي دا وینې راځي دې بریګ نه باندې سات باندې چې ویل کنه په پدې کې نه پېږه ما ته ځکه ته بدره جوړ شي ما ما نه ځکه ته بجوړا ما ته چې کوم دا کنه خوشي ځه خپل کې ابو دې چا په دې کې پوتې تلوي پېږه چې کوم دې نو نو چې دا دا کې ګمزل او درې کې ハハハハ
شرمون و شرمولی او ما مات پا چطر و چطری جوڑه که اس طرح تو آیا چه کما سزا ور کما سزا مور گو در نگوان بدا سی سامن و نظر کم چه ویده تا کباری پا کوری ڈاکل رکلی در دول زار تیمان اوز پنی او روز رو دای دی پڑا کلی مسلمان ها دی با ڈاکل رکلی نام با شمال پسی کی زبا خبا ہو زمان رخ مینت تا کن دادل پریدا کبیا ور پسی را غم نما مور سر پاوا ناس کے واچ ہو خبر والا نور پا بگلو کنالا او پا جڑا جڑا ور پسی زان مور کو جتا تا ریکویسٹ کو مائی سوی جی ڈیر نئی پریدا چیتا یو زلمی مخ کی پریدیو او درین زلی اس بیا پریدن تا سرا او کا درین زلی دا ڈاریک بای پاگل خانے تا لی کما درین زلی ما پریدا زکا چی دا غب لارم دا تانے دا سی ریگی لکه مگه چه ده پیشو نه یه ریگی دره کبا میره بانی میره بانی ستانه نه میره بانی را دهی بچه ادا لگا لیتا بانی نه میره بانی میره بانی را تیش را تیش وزا بانی یا خدایا تم سوابو که چه ده چوکه نه بدل چه سب پده اون و چرده بزیو بزیو یا تدینه خو چته او بچاوی ناس په دکان چاوی غوسه لچاوی په کنده کنده راوی ته کنده زتمام څنګه ناس په میدان غشي کولی په میدان چپا چپا لکه زما د خاموشه نه تاسو یو فایده او چته کړګنا په کار دا دی چې دا کلتی کول دي دا زما کار دی تا خاموشه نه ته خاموش کینا او زه تاسو سره کړ دې ځکه نه کوم کنه زان پسې کړې ده چم چم را چم را تا هغه دې فریادی راغو کم دې تا دې تا دې اے مغزا فقیر فقیر مش ستر مش جوړ تا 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 کې ما کې خیر دې بچان خدې تاسو خې کله ولس خدې شکر دې چرګانو بچي خدې وطن کې کله لري دشمنی مشمنی ټول خدې شکر دې دوز خبر او راته لري وای وای ولې خپای ولې سچونه کې یره خپه خو زکه ما کنه چې کوم ورځ نه دا اتانی سره ما سره شوی دی کنه نو چې په کوم لار باندې زم لانجی چې په کوم لار باندې زم تاوان چې کوم کاروبار کوم تاوان نو سپیره کنه نو سپیره هوتی چې په کوم کور د زم لانجی وردا سي کارو شو په نه مو درې مو سپیره ته سبزی کار شروع کو سبزی لاړه خرګاډه لاړو وا لاړه چيله لاړه خبيا چې کوم دی ورځ کوم روزګار کو کنه او کوم مشورې مال تر کړې دي نو ته په دې یو په کې لاګام شې ما شکر دې کنه تر اوسه پورې نه نو ټینشن کې دومره ټینشن کې روزګار نشته استاد وکه مرو پیرا ته یو وخت چیرې را درځي ځان مشر مو دخل کو په مخ کې ځان مشر روزګار پکور روزګار سړی روزګار بدل لزو ګورم اوې زما په چینل کې مرګره وې تاسو دې څه کوئ چې فني کلیپونه جوړوي اخاله کې څه جوړي فني کلیپونه چې یو ورته پټوي اخاله کې ویډیو کوي بیا د غوته ونې چې هغه وګراغه هغه بس په چینل ورکوي بلا چې سپیسی بوګټې په ایمان قسم پخده دوغانې برته کوي دوغانې والله بس
خوشیا دا پانی ستا وی پانی مړه دا زپ پوجو ما دا خندا والا کنه هغه چې کیمره ورته پټه لګوري کنه او بل ځای پکې پدې مخ داسي وی ټاک کنه او بیا ورته وی چې ورته غوسه شو ورته کیمره لګیدلې دا بالکل خو بالکل بالکل صحیح غوته دا دا مته وی کنه دا کیمره باندې کم ځین نه لرو کیمره دا ساړیا نشته را باتې ډکته نشه بات کې ملويږي په کارو ملويږي وای په داسې کار وکړو خاموشه کړه خو به دا مخته په پټ کې مري ته ولاړې او زه پرې یو په خلک کړو وای غره جما او چې څه کیږي ګره بیا ورته به یې هغه د کیمره نه کېدلی دا په دا وځ ډېر زبردست کار راته وو دا ما خبره ودل تم ځان نه یو جوړې ها ولې زما څه بس کوم زما کیمره مې نه کړل نو ولې څه کې غزه تیرو شه زما کیمره مې ته نشې کولې چې خلک یې ورې جام کنه مال چې لازم کنه ګوره سبزی ما به خرڅه ولا تا تا تاونه نه بابا دی کیو بچتا نشتا یار دا سزا لیم دے چلو بابا دی کیو بچتا نا یار تا گول مکوی سپینے گیرا درو تا گول مکوی بابا دی کیو بچتا تر پکے کم زنا راغلی سزا لیم سڑے سپینے گیرا درو نشتا خکلی میاں دا خبا با دیاں تم ظالم انسان دے انسان سو گڑے تم گوٹو بنا ور گئے اور ہر سار دا کلر راولی پتی بدرے جام ہوا اور آواز اور چلے وہ گوٹو بنا ور گئے اور تے ڈکڑی ہاں نہ نو تے ما خبر ہوگا دا ڈک کو تو ولیو ضروری ولیو ضروری ولی جما ہوا اور خبر یعنی دخل دا اب جام جام ہوا خلق لور کی تے سعودی عرب نے روئی نو دے بے خودی خبر سے کم کانل کی نروڑی دا اوپر لگا ور کو بو گورا ثواب دے بو بان جنت پلاگے تو بو بان انسان پوبو باندې کوره جناور ژوندې کوره پوبو باندې ټکو ځان ژوندې پوبو باندې کوره خبر شه ژوندې ما خبر اور بس دا خبره پې ته تو ور شه دې بابا نه یو ګټو بوس کا ستا 3000 روپې انعام شو 3000 ها 3000 روپې ته ما درا کی ته ما خبر وځه ما 3000 روپې بدا در ما ګټلې دي ګوره ما په ژوند کې څه بشا پرې بیلې 3000 روپې دنه کوټه په دې کې مګوې نه ني ځان لچ کوم دې کنه ای جوړم ځان لو کوم کولو په سودا مې سو یو په ځان خمدې دار غو دې ته یو واده یو به دې کمرې موبایل ول پتی باندې هر څه کیږي 3000 روپې نه دي دا چې ما دې کنه او 5500 روپې دې جوړ کی دې ته حساب وکړه چې دا یو د سولو لوټ نه بیا سولو لوټ نه جوړیږي بیا د زرو نه سو جوړیږي بیا د 500 نه سو جوړیږي دا اوس په چھاپ په بدک شي تا نه ما غټلې او ته خو نه ته خدا خبره کې چې بابا نه او بوس کتل دا را باندې مکو غنا بابا نه دی دا وګو مونږ ته کس کم خبره وره امی دا خوزر مونږ ته چوړم او خبره وره دا ګیر مونږ ته چوړم او کو یو او کو یو خبره وره او کو یو بل کاندل وسره کوم دا صاحب بابا نه یو څه منو بیا بسې سر د ټانکی کی څه صاحب ورش یو ګو ها صرف نه نا نا دا به ته اوري کولر سم من ورشه وبو اس کذا ورشه دا دې درېلو بس پیسې کا خیر لو پاتا بابا السلام علیکم نا وای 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 زما خبر اوره زما په کلی کې دا لچو باغو ستاسو د کیو خیرن دا ستاسو د کیو سپینګل غو د کینې کو په زمانہ تو کنه او ته په خوري کې نو بابا څنګه ګوره چاټه خخې کړې وې دوه کو ته چاله وبنا ورکه هغه اس په لور کولې زناور لا به ور کولې په لار به چکم خلک له غلې به ور کولې او ته چکم دې کنه ته چل دا دونه خلک تا ته ولاړې او په ته ولې نه ورکه دا ولې نه ورکه بابا یو خبر رته کومه چې وبو سم خپاتې کې خونه نه خپاتې نه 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 نا بابا کدا کدا کوی نو خپاکی کی ہونا ها بابا کدا ڈنگے تن وانو خپاکی کی ہونا بابا کدا دکتو تنو وانو خپاکی کی ہونا بابا کدا نو مان تن وانو خپاکی کی ہونا پنه زالا تیرا وانو خیر سرا بابا کدا سبلے تن وانو خپاکی کی ہونا خپاکی کی ہونا وان نہ انسان دے مالو جوڑو دا بابا کدا وانو خپاکی کی ہونا ہاں خپاکی کی بابا دا تمی تنو وانو خپاکی کی ہونا تا گرمی نہ دان نو بابا لو بدا شي دې نه مېنه له تا به زبيا را زما بابا په شاره کې خپل کېږي تا په شاره نه اول خو تا به ته مور نه خبر نه نه ته دا کولر په شاګه ته کولر په شاګه بابا نه مو په شاګه وره نه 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 خاموشه څنګه رېډي کا ستل ته پټې کا اله غړي یو کسان روانه خپل شاګه
پیسو مور را دا زما دے دا زما دے اجو ستا دے بولے دا زما دے خبر ہو را او سکی گما خبر او خبر ہو را گزار ونے کی خبر ہو را اے کیمرہ لگی ادھر گپی تے تر لگو اللہ دیا دیکھ لے پورے ماتا ہو گیا او گرو کی زما دے پیسو مور را دا زما دے ہاں سلام تا دوستانی تا سلام تا دو خلوص و وفا دسلو لوٹ تا سلام اور کلیمیا کلیمیا اینی دو یارانا دیو گتا اینی دالی باتا دو تو دو اوسا پور جو سر خبری کولی جیسا پلا کدو روپو بان تانا پر دما اوی اس تایی مندری ما تا معلوم شا پسلو پو بان اخپس یار وجنی مانا ای خبر آورا یار مو وجنی دا پیسو مور خواسی ملا دا او شید پیسو مور ملا یا یار سر پارا وجنی خول خلق تا پتی تو مانا نی اے خبر ہو پیو دسر لوٹ تا نہ پتی یارانے تا شیری دی کوئی پیارانے کی خلق نہیں دسر او دمال او ہر سن تیری کی مر دا تا سنگ یاری دسر روپو دا بار کیم جا اس پل یار واجنی او دسر لوپے کو سستان نہیں دی دا ما دے تی کی دی مر او مرہ خاموشیا اینا کیمرے لگ گوری دا پتہ دا مو وڑ وڑ کلپ نہ چھوڑو کیمرہ میمرہ دے نا پی دنا بولے مارے بولا پتھر لوٹ راکے کیا مڑا ولی کی دا مڑا ولی سکے دا مڑا ماما خبر کوم دتا څه نه نه موږ کړی چینل د بارک په پلان راوته ماما موږ واځي کپ لګو قسم خو نه موږ نه غشي چینل د بارک نه غره تاسو کړه څه کپ لګي د مسجد به او شپه غلی په تعلیم په خاطر به ما دا دا کپ لګو دا کپ لګو دا کپ لګو دا ما دوی ته به او شپه راځي دا به نه کوو دا ته ما یو کی سم بله پر اس پرې کنه ډېر ماشه مرا خاموشیا ستاسو دا کلیپونه مې والله کې پوښ شو یار زه دا یو کلیپ جوړوم زه ځانګړی یم چې په دې پیسو کې څومره زور دی دا خلک ورته لکه د لیونو منډې وای ان دا تا ته پته چې باندې باندې دا ایت موبایل نکړې خاموش تا پته په دې نور خلکو ته پته نشته او په دې جالي پیسو سره دا خلک نیولې مړه دې پیسو په صرف ته مړې مړه زه پسې مړې با وي دا غږ مړې روان دی خبر ہو روز زما خبر روز زما کلیپ جوړ شو اوس وتا ګورې نه ځنه سره روانه ده کنه په دې کې وګوره په دې جنازې دا کټو چې نیولې دا وګوره دا چارور دا چا به د ترور سي دا چا به د ماما سي او چې دا خپل رور نه دا خپل رور او دا مړې پری دي او به په دې پیسو پسرا شي بیا پسې اوس ورته ګورې دا مړې دلته پرې دمو کنه خپل رور په پری دي او په دې باندې له پوځه وسترا شي
کته کړي بیا ګوره چې اوس مړه چنچی خوري او غني خوري تا څنګه خلاص تا وګوره مړه هغه بابا یې مړ کو هغه ماشه هغه زنده مړه مړه خو دا کاری نه کوي مړه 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 خیر شما غازیا ولی داسی خپه ناسی یار خیر خوده مړه خپه بنه ما ته ګوره مړه ما سره خاموشی کم کار وکړه تازه تازه بوزه مست ترازا څنګه بوزي د سې زګری دی بوزم مې ساده هر څه یو ما ټول مرو بیا خوشاله ترازا ما ته زمې نو خاموشه مې مرګره چې دا در نه شته نن په دې کې سې دل زدار کومه کنه ترازا ازا لا لا شاب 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 ترازا
کربلا ذکر چکیگی دا کربلا ذکر چکیگی جنت خاتون پکی یادیگی جنت خاتون پکی یادیگی پدی وینا باندی پوری گی پنجتنی پدی وینا باندی پوری گی پنجتنی درسان کې رښتما له غواړه ته چې تمال رښتنا غواړې مال ورښتا سو غواړې تا غو دې کار لا سره شکه خونه زمې په خپل عالم او ته به دې کنه وای چې تم په پلان پوری نه ګوره زما د پلان مور تاسو درغلې وا او استاد پلان مې ته وغوښتې نو ته خیر دې اوس تم لاړه شه کنه ته اوس ما نه خیر دې او غواړه کنه ماما نه مې کله دې قسم دې اوس دې نه ځان لړ کوم ځان مړ کوم ګوره غواړې کنه زه غواړم ته بسې او ستاره غورځې دې بسې مې نه غواړم دلته ځم ته بسو کیا در نلارم کلارم مرجانی شوالی باتی کپاتی شوی گل پان وی زویا تا بلے زویا ما خود در سر ٹوکی کولے یار دی ماما جی پسی ورغلے دے او زستارش دیل آغی کروارت لما وی زویا پاس کنا آموری ترشتیا دے گورا رشتیا نوی پرشتیا ته کوم دې دا ډېر خوشیز ده پرشتیا باندې کوم دې ایمان تاسو کېږي پرشتیا باندې کوم دې کنه دا ټول دنیا باندې دا پرشتیا ګوره داسې خبرې کنه مورې چې رشتیا نه دي رشتیا کلم درو دې کېږي رشتیا رشتیا وي پرشتیا وګړې نه زیاتې پیدې وي ګوره په دروغ کې مکمل تاوان دي دروغ جن انسان چې کوم دې کنه هغه ایمان نه خلاص وي ګوره ما ته په دروغ نه مورې دا ته وې ته رشتیا ورغلې جوړ کړې ورغلې او سي ویل او ما چې په تا خو مال غوونه خراب کړ دا علي دا غوونه نه خو باسمه زخویم بچی چې په دې چټیانو کې تا ته وعده وکم ما ما کړه زم چې نیټه ته واله دا جی زین ته یو خبر راغلی دا خوش وکم وکنه وک بچی خبر وکا زوی ما چې د ماما د دوی منو دې سجاد دو کوم نو څنګه ستاسو مخه بچیا زما د زړه خبره دی وکړه چې زما د دوه خورزي زما د کور ته راشي سونه بخي وای کنه رورا ستاسو خوخه ده نه لا ته وعده وکا زړه وعده نشم کولی ولی ولی وعده نشی کولی جیو غلطی نه شه ده او معافی ده نو غوړم ته ما په کار چي وعده کړې لالا تا ته ما ته ډیر نه خوخه وعده جی لالا ته ډیر نه خوخه د خیره نه ست ته ده بس ته مو سه وعده کو ته بس مال وعده کولو غندا جی لالا و وته غل ته به مې سم وعده کولو بس
داد سوکرد زویا داد سوکرد زما پسی نکم سرمانو نو دا دیر رور دی مرمانو نو تا خو زبون پرمانو نو خاوری وارولی خاوری دیر بد دیو کل زویا دیر بد دیو کل داجی ساسو خواب پکی گیا ما چی سو شو و پسی مو شو اوز مکتا بکار دی چی اخپل اغوانده پل کور تر اغوانده لگی دلی تصاوری پتہ نہیں لگی چی زما ماما جی او مغز خان تاسر وقت سنگ تیرے او زما په د واده نه پس څنګه هلی د پوره لسو کالو نه زه تا ته د خپلې رشتې خبره کوم هغه ته نور نو نور به ته څه اورې خپل رشتې یادې که نه ستا رشتې پسې راغلې ما ماما دې راله د غوږونو ماشین روړې دی وای بچی ته ما پسې داسې خبرې کې ما هر څه واورېده دوست کڼه نه یم زه خو تا خپل انګور جوړول غواړم خبر سبا ما کر رہا چلو نہ خو ما تا سره ټوکی کولی او اے دروی ته بیا مې د څه خبرو کا کنه تو ستاره سپلې او زما دا سر یاره کا بلینا زما کوټه او ما دې سټکیا جوړی دا دا زخم کوټه سټکیا شو مطلب دا دی چې زما کی دور نشه زما پیسو او ما دې میو نا ستا تا دا خبر کوم چې ته د خپل لور زما دي ویله ولې نه راکې ولې زما په ژوند ته پیری نه دي بیا ګوره دا سترګې کې کیږي یا لور څنګه دي پته خو له ځوان دي اوه خمه داري زول پیری خو ولا چې نه کیږي خو هي ولا شکر واځي چې ستالي نو په څه راغلي مو دي خپل ویله کوم کني ما پته ډیر خلک راغلي زما د لور دي خپل ویلو کا او بیا هم ته څه ما ولې زما مور کنجا چې تا خپل لور ویله ورکم ته تو وای لالا تا خو دا خپل لور تر څنګه تور پورتوګالی زما دل را کړه وا ته دی وځه تر څنګه ګور خورې ما دې لا خپل لور تر څنګه تا به را ور کوله په ورو کوالي کړه نو هغه وخت ته اه لا په ځخه خبرې کوا کو تور ما کنا نه ما له په خو پیاله دا وګونی ماشینه چولې دې ټول خبرې اورم ما دا چا اورم ما اره ته تو خدای له زنه خوګه چې دا مشین لگو لے ہر خبر خبر ہے زے مال گاو مو شرمی او تے تلزا
خواهی سر خوگیا خواه نوز بزر شبه ما خو بس توایا کنه خود را تدارم شده نور بده راکه او خواه ما خواه راکه بورا سر خوگیا بخنده خندگی ده پوی که خود تنه پوی که تا آنه پس بیر تعلیم کرده ره او نده پیسه کس بیزه کرده ره زخپل نور اغلا نور کن تا بخپل زوی کچری تعلیم کرده وی کس هم دی پیزه کرده ما با بلکل خپل نور کرده وا او بیا تا نده اولی دلی چه بغیر کس ما و بغیر تعلیم انسان نی زناوری زناور او زناورو لخپل نور نور ولی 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 نور راکی ها ها ویا موز بو جوڑا پوری تا دمتی از ما خون من دست پیشا و کار دی پیشا اینه خبر آورم آمد جی چه دور رانه یه گره قسم بوده دیگ زان برگ ما یا من پا توپک بانی زان میشه یا من پا چاڑو بانی زان وانه یا دل قسم بوده پا گاڑ بانی زان وام یا دل والا جی پسین بانی زان لوگم یا دل والا جی لانجی کوئی تاو دانگ ما یا قسم بوده پا دانگ ما چپ ویم زان نکنا چه دا پلار دیم نظر مردار چی کنا خلور ندر کن ندر کن دو نجر کنگ ما مالا با نور راکی ولی ولی زمان دی پلانه دی نور بار کولا نجی جا زمان دی پلانه دی خور بار کولا بار دراکی ولی زخوا در خیسته ما ولی بای نراکی ما با در تو بای کنا چه تو باک در کنشتا کنشتا دی نا چانه در کنشتا نا تو تاز بیر زیلی مرسی کل خود در کنا ولی از بزار باری تیلا ورا بطا زر پای کورا تو بس مانسی کل نور راکی چرا کر زیلی ولی لاکی پرده بزار تو زوما کورا خودی تو کرده خودی تو کرده نه نه لوری وار که کنده مامی دل زن وای دی نه نه تو سعی کن که مرد نزدم مالی موتا بام جام دیده بری او دل لور مام دل نبرد گوام وارا زن تو کرده لور نه که کنده مامی کنده خودی تو کرده تامون نه دیده ولی که بری دوای تو بری تامون نه راکی خودی تو کرده زن تبی اینا تو کرده دیده وارا دیو وارا تا نه راکی تو کمی دیگه باز زن تو مامی کنده مامی کنده زمان دوباره تو مسیز کنده تو سر دوباره تو مسیز کنده دست دست خانه خراب باشه
دا پیٹرول نی دی دا ہما اوپی کی وی دا گانے پی وین دم کتو تو دا یار بچو تو تا تو بارا بارا بانی یار او بل نہ پولی نور دا بارا بتا لا بانی بارا شروع کری یار تدل اخر ولی لور نہ ورکی لخت ما تو وای کنا چنده دز بی کس خو بی دا نه تعلیم شتا نه سکه سوور دی نه سوندار ور دی ګور غل استاد مو دامن دی یو په کرا چا کړي او په پدو مې کړي استاد وی له ما یو لور ور کړي دا او دې په دې تمه خیال دی چې استاد وی له ورګم کسګا دا ټیک دا چې استاد یو لور ما زوی له کړي دا ته دې بل له نشم کولې وجہ دادا چھ دب کراشے کے زمانہ پٹ وا دکڑے دے پرونے رات ہوئے لے گورا ماما جی کتا پدی خپے کنا چھ در روزگار نشتا او یہ سکا روبا نشتا یہ سبق نہ دے ویلی دا زمازی مواری دا رشتے ما ختم ہوئے دمین رشتے دیرے پکرا نہ جوڑے گی ددن سڑی جوڑول زمازی مواری دا ماما جی دمین رشتے ما ختم ہوئے دا بچے دمین رشتے سو ختم ہوئی دا ہو دا ماں پر بچے رے پر خرائے ملے وہ ماں والا سے زور اور گولو دارے دی کٹوپ دارے دا دارے دا دا پارا میں چرگے جی بزر کرے دا بس داخلہ